السلام علیکم. زه فواد باچا په پریویسلی ټاپک کې منګه لوکوټې قار شوي وو ګپ شپ یو بې لګولی و، خو هغه چې دی انسلی زما مین مقصد هم دا دی چې موږ را یخېدل پکار دي او موږ ته ځان پیژندل پکار دي او موږ ته ایجوکیشن لا ویلیو ورکول پکار دي انسټیډ اف خبرې کول. اوري سوی وی یو کوټو وی ډونټ بی ا parrot, be an eagle, because parrot only talks, eagle go high and see everything. وی ځان نه توتی منغوا ته ځان نه باز راښکام. توتی چې دی هغه صرف خبرې کوي او ډېر چوت نشي ختی. باز چې کوم دی بازو ایګل هغه سایلنټي خبرې دومره نه کوي، خو هغه ډېر چوت او بره روان دي. د هغه انفیکټ چې دی هغه ډېر څه وایي، هغه ډېر شی برډز او هر شی چې دی د ډېر له پاسه نه ایني د هغه مطلب دا چې پاور انفارمین مقصد دا دی چې ته شو خبرونه سره غېږي نو او موږ ته پکار دی چې موږ ځان په دې شیزونو باندې پوه کړو او دا شی چې دی سټډي غواړي او سټډي چې ده هغه چې ستاسو نه کوئ نو زموږ سره اوس راځي کریپټو سیسټمز. کریپټو سیسټم څه شی دی؟ کریپټو سیسټم چې کوم دی هغه د سافټویر دا پروټوکول چې کوم دی او دا الګوریدم او دا کیس چې کوم دی د دې نه راښه دی، دا ټول چې کمباین کې دی ته ویل کېږي کریپټو سیسټم. څنګه چې ته موږ وایو ایکو سیسټم، ایکو سیسټم کې دا ټول اراوند ورلډ کې چې مطلب په دنیا کې چې زموږ سره څه دي او په یونیورس دا ټول چې راغونډ کې زموږ خلک دی د ایکو سیسټم صرف په دنیا کې زموږ خلک ساینټیفک کس که پکې ناشي نو کریکشن وکړئ بھائی. ایکو سیسټم دی دغه شان زموږ سره کریپټو سیسټم دی. او نو په کریپټو سیسټم کې زموږ سره دا ټول چې راغونډ کې دا سافټویر شو، دا ټول چې موږ راغونډ کړو د دې په ترو باندې موږ دا کمیونیکیشن چې دی هغه موږ سیکیور کولی شو، ډیټا چې موږ دا هغه موږ سیکیور کولی شو، کنیکشن یې موږ سیکیور کولی شو. د دې نه بغیر نه کېږي. زموږ سره سافټویر تاسو پته ده د کوم کوډونو نه راغ شوي دي، هغه کوډونو به جدا چیک اپ کول پکار دي چې هغه کوډونه چې دي هغه صحیح. اوس داسې نه چې بس یو سافټویر دی هغه راغ شوی به هغې کې بیک ډور شي. هغه اکثر سافټویر ډیولپر چې دي داسې کار کوي چې دې ځانه بیک ډور راغی د هغې لپاره راغی که سبا ورځې به دې سافټویر کې چې چلو شي څوک د لاګ ان نه شي کولی چې زه د ډایرکټ بیا لاګ ان کوم د بیکورډ نه د شاته دروازې شي او زه بیا کوشش وکړم چې د سافټویر کار نه کوي چې زه له زر ټربل شوټینګ وکړم. No, it's a very big problem. دا پرابلم په دې دی چې بیا په دې لپاره دا زموږ انوینټ کړي دي تھرډ پارټي سافټویر کوډینګ انالیسس دي. یا انالایز کوي ګوري ایډیټینګ والا کوي ایډیټینګ وایي ګوري چې یاره دا سافټویر چې دی دا په دې کې بیک ډور شته او که نشته. کمپنیانې دي هغې خو انیویز هم هغې سیکیورټي نو خیال هغه نشته فوکس والن ساتم خو دا سافټویر دی، سافټویر کې زبردست کوډونه دي. بیا زموږ سره پروټوکولز دي. پروټوکولز څه ته وایي؟ پروټوکولز چې دي سره رولز دي. رولز چې دي یو قسم یو رولز دي هغه به فالو کوي. اوس تاسو له زه اګزامپل درکړم. اوس چې موږ جومات ته لاړ شو رولز دا دي چې موږ ښه باقاعده اودس وکړو او بیا ځان برابر کړو، ټوپۍ په سر کړو، په لین کې ودرېږو، کوشش دا کوو چې دا لاین چې دا نیغ شي، بیا مونځ وشي او غلی ناست شي. دا رولز دي. هسې یو اګزامپل در کوم پوه شو. هر یو شي جدا جدا رولز دي. دغه شان زموږ سره په انکرپشن کې چې دي دا زموږ سره رولز دي، پروټوکالز یو د کوم وایي. بیا زموږ سره راځي الګوریدم. ما اوري خو دې الګوریدم ته راننوځم خو د دې الګوریدم نه بعد زموږ سره بیا راځي کیز څه شی دی؟ ورېږه چې رانږدې کړم هلته کیګانې چې دي دا په دې کریپټوګرافي کې یو پیس اف انفارمیشنز دي، یو سمال انفارمیشنز دي، سټرینګ اف نمبرز او لیټرز. دا یو نمبرې دي، لیټرز دي، دا ټول چې راغونډېږي د دې نه دا کریپټوګرافیک یو انکرپشن چې دی دا الګوریدم دا رغېږي. په دې کې بیا انکوډینګ او ډیکوډینګ خو دا په دې ټولو کیګانو کې دی. خیر په دې باندې بیا تاسو زه یو اګزامپل هم وروسته وښیم. خو کیګانې دا دي چې بس یو فواد مطلب FAWAD چې دی دا یوه کی شوه، BACHA چې دی باچا دا دویمه کی شوه. نو 1 کی 2 کی چې څومره پورې اوږد لانګ الګوریدم یې دومره پورې کیګانې چې څومره پورې لنډ الګوریدم دا یې نو هغه که چې کریپټوګرافي کې دا بیا که چې الګوریدم بیا لنډي لوکړي شارټي. انیوی زه اوس راځم الګوریدمز. الګوریدم څه ته وایي؟ منګه دا وایو دا خو ګوره الګوریدم د کمپیوټر دا کوم دا کوډونه چې دي په دې کې د نکیزګانې دا ټول چې راغونډېږي د الګوریدم وایي. خو الګوریدم
د کم ځای نه راغلی د دې ایټیمالوجي څه ده ایټیمالوجي څه ته ویلی کېږي ایټیمالوجي وایي د ورلډز هسټري چې تاسو ګورئ ورلډ نه د ورلډ لکه ورلډ not the world word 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 د ټکي موږ د ټکي وایي د ټکي هسټري چې کومه ده هغې ته ویلی کېږي ایټیمالوجي د انګلیش لیکچر نه دی او الګوریدم چې دی بایجانه دا د مسلمان نوم و د مسلمان بایجان نوم و ده هغې کس نه نوم و محمد بن موسی الخوارزمي the father of algebra تاسو دا پته شته دا the father of algebra و دا astronomer و trigonometry geography مړه خو یاره سره ته anyway دلته به سره شو الګوریدم چې دی د نوم و محمد بن موسی الخوارزمي په لاتین لینګویج کې دته الګوریزمي وی په لیټ لاتین میډیول لاتین کې چې دی هغې کې بیا د نوم شو الګوریزم ان انګلیش کې دا بیا موږ ته وروسته راغی الګوریزم په سنس 17th century لاتین الګوریزم بیا په انګلیش کې وروسته دا بیا موږ ته راغی الګوریدم نو د ګوټې راشه اوس دی الخوارزمي چې الخوارزمي داسې یو انسان و خدای پاک پیدا کړی مسلمان د داسې کار وکړو چې کله هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې وفات شو د دنیا نه لاړو رخصت شو او صلی الله علیه و آله وسلم نو د هغې نه 200 کاله بعد زما په خیال 200 کاله بعد خلکو ته ډېر زیات تکلیف شو او هغو چې بیا به د کور د انهریټنس به یې کوو ته حساب کتاب به یې کوو نو هغو ته به کې لږ مشکلات رالو چې یاره اوس به موږ دا حساب کتاب څنګه کوو ځکه چې په صورت النساء کې ښه باقاعده چې لور له به څومره ورکوې زوی له به څومره ورکوې که نه حصه د جایدادو نو بیا داسې یو قسم اکارډینګ ټو د بکس پوه شوې ما بک پر هسټري کړي دي زما خپل ورډز دا نه دي نو هغه وایي چې دغه شان د غویمې شوې او خلکو به جنګونه کول نو دا الخوارزمي چې دی خدای پاک پیدا کوم د یو میتھمیټیکل ماسټر مایند پوه شوې نو د الجبرا چې دا A+B = C دا کالکولیشن چې دی الجبرا چې کوم دی د یو بک ولیکو هغې نه نوم و الجبار هغې بک نه نوم و الجبار د وروسته په د انګلیش کې او په یورپ کې د دې بیا وایي الجبرا نو دغه الجبرا چې دی دا فاونډیشن دی فاونډیشن دغه الجبرا بک چې دی دا اوس موږ په هر ځای کې استعمالو پوه شوې نو دغه شانتې دا الخوارزمي چې کوم دی د الجبرا بک ولیکو او په دې کې دغه یو فارموله وشوه په هغې باندې زمونږ کم حساب کتاب چې دی هغه وشو او خلکو ته په اسانۍ وشو په انهریټنس په کالکولیشن کې anyway د هغې نه بعد زمونږ سره د بیا داسې یو بل فارموله چې دا هغه انوینټډ کړه کار یې پکې وکړو هغه وه کوادریټک فارموله کوادریټک فارموله چې دا هغه په داسې شي کې استعمالیږي اوس دا اولنۍ فارموله چې کومه ده دا استعمالیږي په کمپیوټرو کې +1 او 0 هغه په څه راځي باینري 1 او 0 کمپیوټر چې دی د کمپیوټر لینګویج څه دی باینري 1 او 0 ځکه چې الخوارزمي چې و د 0 انوینټ کړی و الخوارزمي 0 انوینټ کړی و ځکه چې په رومن انسو کې هغه د 1 نه شروع به کېده پای کې 0 نه و نو دا سره 0 ایډ کو الجبرا کې نو اینې اوس راځه من هغې 0 ته ویلی کېږي سایپر هغې ته موږ څه وایو سایپر په کمپیوټر کې موږ سایپر استعمالو دا ورې ها نو ډي سایپر او سایپر مطلب و سیپر anyway راځم بیا نو کوم ځای وم ها نو دغه 1 او 0 موږ بیا د کوادریټک فارموله چې د کومه انوینټ کړه هغې په ترو باندې جاز سپیډ او د جاز الوته په سانګونو کې او په راکټ کې چې سپیډ کم دی دا په کوادریټک فارموله باندې کېږي په دې باندې ښه باقاعده ډاکومنټس دي بکس دي او په دې باندې ښه باقاعده الجزیره هم یو ډاکومنټري ورکړې ده وایي ګورئ هغه داسې فنډامنټل دي چې په دې کې اوس خیر خو اوس ډېر شی ماسټر مایند میتھمیټیکل خلک راوتلی بیا کالکولس 1 او 3 او ریورس کالکولس وټیور دا ټولې راغلي دي خو فاونډیشن دا وکړو نو ځکه دته اوس د نوم چې دی هغه بیا راواغستی شو هغه موږ ورکو الجبرا لم
او بیا د نوم بیا موږ هم راواغستو هغه موږ کمپیوټر الګوریدم نه ورکو دغه 1 او 0 چې کوم نو ګوره دا اوس دلته د خپل نوم چې کوم دی محمد ابن موسی الخوارزمي هغه ته موږ الګوریزمي دا به ته ګورئ نه ګوره الخوارزمي دا به الګوریزمي الګوریزم یو نو الګوریزمس او الګوریزمس وته وسوي او الګوریدم نو بیا زموږ سره دلته اوس ګوره ما راغستی دی چې دا پرژن د ایرانین میتھمیټیشن و که نه د 0.8 کو او کله چې و نو 0 چې د 8 کو نو هغه 1 او 0 ته خبره راله نو دغه الګوریزم اوس په دلته کوم ګورئ وایي چې الګوریدم څه شی دی الګوریدم چې دی هغه یو سیکوینس از ا سیکوینس اف سټیپ دا یو داسې یو سیکوینس دی سټیپس دي چې په هغې کې به پرابلم چې دی هغه موږ څنګه سالو کوو دا موږ استعمالو نن سبا په کمپیوټر کې ایز ا میتھمیټیکل وی باندې موږ پرابلم چې هغه ډے ټو ډے موږ په خپل لایف کې هغه استعمالو اوس په اے آی کې موږ الګوریدم استعمالو که نه الګوریدم موږ استعمالو ته پکې هغه سټارټ شوی الارم نو الګوریدم موږ استعمال د هغې په ځای باندې هغه خپل ډیسیژن حالي دا الګوریدم موږ ښه اوس نور هم ایډوانس کو او موږ ډیلی بیس باندې د دې الخوارزمي نوم الو د نوم چې دی الګوریدم دا الګوریدم موږ الو او پوهېږو نه چې بای دا مسلمان راغلی و هغه شانتې موږ ته دومره پته نشته موږ چا ته ویلی هم نه شو زموږ سره د ورلډ سایفر چې کوم دی دا کیم فرام ان عربک سپر دا چې و نو اوس دا ابراهیم الکیدي چې کوم و دی وایي چې for the digit 0 develop into European terms encryption وایي چې دا وروسته بیا د یورپ یونین چې کوم دی مطلب د یورپ کې د ملکونو چې دي ټیکنیکل ټرم ته دا ورواړو د سایپر او دې ته بیا وایي چې د دې دا انکرپشن شو نو سایپر چې دی دا انکرپشن دی انکرپشن چې دی دا سایپر دی مطلب دا چې انکرپشن میتھډ دی سایپر چې دی دا یو ټیکنیک دی دا 0 سایپر چې دی دا یو میسج چې هغه هایډ کوي مطلب ختمه یي او 0 موږ هغې شي ته ویلی کېږي چې هغه یو شی نه ختم هایډ ورک شي نو دې ته ویلی کېږي 0 نتھنګ که نه نو د سایپر ورلډ چې دی دا د عربۍ نه راغلی دی سپر او دغه دا زموږ سره ورلډ دی نو دا اوس موږ نن سبا ښه باقاعده په کمپیوټر کې استعمالو الګوریدم الجبرا او سایپر اوس په دې ته زه اوس لکوټې راوځم دې ته به زه لاړ شم جیجو alright then یعنی و زموږ سره چې دی سایپر انکرپشن الګوریدم الجبرا اوس امید زه کومه چې تاسو ما لوکټې ویو درکړه تاسو وګورئ او په دې باندې ځان پوهه کوئ الګوریدم څه ته ویلی کېږي الګوریدم چې دی دا داسې یو سیسټم دی دا داسې یو ټیکنیک دی چې په هغې باندې یو کمپلیکس پرابلم چې دی هغه سالو کېږي نو هغه اوس که تاسو چالو کې به بیټس او بایر کې که نه زموږ سره دا بجلۍ چې ده په 1 او 0 کې الکټریشن ته به نور ډېره پته وي هغه چې 1 شي چې کولاو شي چې 0 شي چې بند شي دغسې زموږ سره په کمپیوټر کې بیټس بایټس دي او بیټس باینري چې کوم دي زموږ سره هغه دی 1 او 0 دا کمپیوټر چې دی دا خو اے بي سي او دا ارګنایزیشن سایبر سیکیورټي فریم ورک دا لیکلي چې ما له پاسه کړي دا نه دا ګرافکس دا شیزونه باندې نه پوهېږي یا خو لاندې کمپیوټر چې دی هغه په اصل کې دا لینګویج باندې پوهېږي دا بیا موږ باینري دی وراچو اینې دا چې دی اوس ګورئ دلته بیا موږ لیکلي دی سایپر ټیکسټ انکرپټډ ډاټا ډي سایپر نو دا ټول چې دی باید دا ښه باقاعده زموږ ژبې استعمالوي خو انفارچونیټلی موږ کې څوک داسې نشته په غټ افیس کې یا په داسې کې چې د هغه پاور چلیږي چې هغه هم وایي چې هلکه موږ دا داسې کوم شی استعمالوي دا خو زموږ مطلب ژبه ده دې نه مطلب دی چې بس وی هیو ټو بی پراود اف کورس خو دا ایجوکیشنل وی باندې هغه بیا بل خلکو ته پته ولګي ځکه چې اوس نن سبا چې کوم نوی جنریشن دی هغه به دې پوهېږي هم نه چې الګوریدم څه ته وایي کېدای شي تاسو د زما لیکچر ګورئ په کلي کې او تاسو هم دا پته نه وه چې یاره ښه ما ته خو دا پته نه وه چې الګوریدم چې دی دا خو الخوارزمي ته وایي او الجبرا چې دی دا خو د بوک الجبار نه راغلی دی او خوارزمي چې کوم راخ کړی دی سایپر چې دی دا خو ویلی کېږي سپر ته 0 چې کوم دی که نه سپر دا بیا سایپر شو نو دغه شانتې ګوره په دې باندې ځان پوهه کول پکار دا خو غټ نالج دی او دا چې کله موږ بیا ایجوکیشن وکړو خلکو سره بیا موږ په بزنسونو کې کار کوو یا د خلکو سره زموږ کانټیکټ کېږي موږ دا خبرې یو بل سره وکړو او موږ دا خبرې ایکسچینج کړو انفارچونیټلی موږ ټول ناست یو موږ وایو کوم چې غټ دغه دي د بل ملکونو راځي او پلانکې کار
کار دا کو پلان کې دا کوم کوټیشن الو پاسل کې منګام ډیر کړی دی خو منګ یا شرمی کو یا منګ کونو یا منګ سره نالج نشتی نالج په نور په ځو شي کې د حد نسی وای خو به دی امپورټنت شي کې دی نالج پکاري دا خو زه خو خدای شته به سټډي ما ځکه کړو د سلام یا سټډي ما په دې باندې ځکه کړو چې ما کله د کریپټوګرافي سټډي کوله نو ډایرکټ 300 نه ډایرکټ جمپ والے شی او 14-1500 ته نو ما یاله کوم ځخلک مړو په دې منځ کې خو دنیا چینج شوې ده دا سوي نو زه بیا راړم ما کتابونه کتل بای زه خو ډېر سرچ مې وکړو په لغه کې نو د دې لپاره بیا ما سپیشل کتابونه سپیشل کلاسونه ما واغسل او نو باغې په تر باندې بیا ما ځان فوې کو فود یا ورسو 1 کلاس او ډېر باغې باندې بیا ټایم لګي خیر وار ورسو مې شو کوله کله نه کنه ورځي پای کې لګي نو باغې باندې باغې د سټډي او د امازن پو کو چې واو دا خو ډېر سکالران په وخت کې هغه خو ډېر کارونه دي چې کړی دي چې هغه موږ په ډیلی لایف کې استعمالوم ته خو پته هم نه و چې الګوریدم سایپر او الجبرا او دا شي چې د مسکو تاسو وګورئ په سکول کې به تاسو یا دا مسلمانانو انوینشن کړو خبره خان مډنګ ډنګ دا ټاپک بند نه دا خبره قاعده پورا قتل پکار دي او دا چې دی دا د پبجی نه کټارول پکار دي مطلب دا چې پبجی دې نه چې بس پوجي ما کوي زره په خپل ټایم کې کوي خدا دې چې لکه you need to study man چې مونږ فیصله هم ته پوښتنه کوي بای تاسو کړه به موږ پبجی کو ځان برابرول پکار دي بای او سټډي ډېر امپورټنت دی چې هغه د سړي دین دنیا ښه کوي زه امید کوم کدو تاسو په یوټیوب باندې کته شاید وایس په ویب سایټ باندې ودا پروتي زما ټاپک ډن شو اوس په زو ډایرکټ کریپټوګرافي هغه باندې باس کوو باقي کې به ګولډن ایج د خبرې منئ